سلامونه اونې کې هر دوستانو بیا هم په خیر راځه موږ خبرونه دوهمه برخه ده بیا هم عبیدی کیک باکسینګ کلب ته راغلی دلته د ورزشکاران لپاره په زړه پورې نمایشات چمتو شوي دي راځي چې ټول همدغه نمایشات په شریکه سره وګورو یا هم شر اخلاص دوستانو عبیدی کیک باکسینګ اکیډمی کې قرار لرم دلته د ورزشکاران لپاره په زړه پوري نمایش جوړ شوی وو اوس هم استاد سمیع الله عبیدی سلام علیکم وعلیکم السلام جوړ یاست ژوندای اوسه استاد محترم دغه سي نمایشات چې اوس جوړیږي ورزشکاران لپاره د سپورت مینان لپاره د دوی په ورزش باندې څونه مثبت اغیز درلودل شي ساس په نظر موږ ډیر کوشش کوو تمرینات په جاري چې دغه نمایشات دغه ځوانانو تشویق د پاره نسو چې باید اول د زاړه شاګردانو استعدادونه معلوم سي او نیو شاګردان چې اوس خامخا حالات تاسو معلوم دي چې ډیر خسته کونه دي کوشش کوو چې داسې یو خواته تشویق کوو چې هغه د یو پام یو سپه بل سي نو ډیر ان شاء الله دغه نمایشات د دې لپاره جوړیږي چې مصرف مشکل په مالی خپل مالی لګښت کوو صرف د دې تشویق لپاره چې ډیر تشویق سي که ګورم په پروګرام کې د کندهار د تربیت بدني رئیس محمد ابرار لبیب هم درته شتون لري د دې ورتګ دغه سینمایشونو ته او داسې پروګرامونو ته دا به څنګه وي د ورزشکارانو لپاره دې په مفکوره یا دې په ذهن باندې څونه مثبت تاثیر درلودلی دا خو بیخي یو مشر یو استاد یو نور مشران چې هر څو بینه د شاګرد لپاره یو ډېر تشویق ځای دی شاګرد کوشش کوي خپل د استاد تر شاته لاندې خټول عمر وي لیکن ډېر کوشش شته دی چې نور استادان هم باید ځان وپیژنې یو مشر راغلی وي او ډېر مثبت اغیز لري دی پر ورزش باندې چې هاته دی بیا بل نمایش ته ډېر کوشش کوي چې آینده دا کوم نمایش د وسر کړی وي چې یعنی آینده زړه دې نمایش باید اضافه نمایش ورکوم ولې مشرانو ډېر دی لیوي ډېر اعلی ښه دا ستاسو خپل ورزش شریکوي
زه خپل د لیم اختیمه بل کلب کې ورزش کوم یعنی دوه وخت زه خپل ورزش ته ما استلې دي خمه خادل تم راځم چې اوس مې کښ رورم دلی استاد دی او لږمې د ورځ خبوج وتل دي خو بیا هم زه خپل تمرینات ته دلی راځم دلته د ځوانانو شوق څنګه دی دغه لوبي سره شوق ښه دی شوق ډېر ښه دی اوس آلندې بیخي پخوا خو دا رزمي سپورټ داسې و چې حتی یو چا به د استادانو به ډېر د شاګرد سره زور کوي چې حتی هغه به راغلی وو د ډنګرېدو دپاره یا به حتی یو جمناستیک ته راغلی وو لیکن د استادانو زور به دا و چې خامخا بیې پایښته ویستی نو دا کلب کې چې هر څوک و هر شي ته په هر نیت راغلی هغه نیت به پوره کېږي نو تشویق یې ډېر دی ډېره زیاته مننه ډېره مننه جوړ اوسې دوستانو زموږ خپرونه جریان لري راسره مل پاتې شئ یا هم په خیر راغله دوستانو عبیدی کیک باکسینګ اکاډمی قرار لرم دلته د ورزشکارانو سره هم خبرې اترې لرم خو یو موضوع چې زما په ذهن کې ډېره راګرځي هغه به هم د ورزشکارانو څخه پوښتمه او همدارنګه د همدغه اکاډمی مسؤل شخص څخه به هم دغه موضوع پوښتمه سلام علیکم سر وعلیکم السلام جوړ یاست ژوندی اوسې خیر ژوندی اوسې نوم دې مې اتي خپل هغه دی د عبیدی کیک باکسینګ کلب یو تن لوغړی ډېره مننه کومه ستاسو نوم خلیل احمد خلیل احمد ښه اغاز محترم لمړی به تاسو سره څونه وخت کیږي چې د اکاډمۍ ته راغلی یاست زما د تمرین تقریبا یو میاشت کیږي چې د تمرین خپل ورزش شروع کړی دی د دې مخکې د ورزش کوي کنه او مخکې ورزش کوي خو هغه په نور بخښونه کې کوي لکه کوم بخښ او مخکې کرکټ کوي جیم کوي اوس مې د کیک باکسینګ کوي ول دي دا غته خلاصې اراده او اوښته دلته راغلی مختلف عوامل به لمړی خو هغه وخت چې موږ د مکتب په دوره کې وو یا د کونتر په دوره کې وو کرکټ ستاس کلیوالي لوبه و په لږ امکاناتو باندې زیات وخت نه غوښتي او تقریبا چې موږ زیات وخت هم درلود زیات وخت پراغه باندې مصرفوي ورسته بیا جیم شروع کی پښتو مې چې باډي ولرم خو نو وس ولا د زیات مصرفات له وجې څخه وخت یې سو وزن یې سو مصرف باډي به تک وس غواړم چې باډي به تک شي کمزه کده د وزن بیلون د پر تر سول شو ورزش دی ښه اخلي احمد جان څنګه وخت دې دغه اکاډمۍ ته راځي یوانی ما میاش نکیز دیا کاتو می کلا جان یوانی ما میاش تا دی مخی دی ورزش کوئی کنو پر دی مخی که می کرکیچ کوئی ورزش می نده کاری دی جمناستیک او دی کیک باکسن رو می دیر علا کادر لو دلا تا دی خاطر بیخی دیر می کوشش کری دی چه راس هم دی مگر خام خواه اکسادی مکشلات و اوس می انشاءالله دا چینه چی اراده دی دا سیل که دی کرکیت دی تر یو زینی پر ریزان پورتا که دا غم پریش دی بیابل شروع که یا انشاءالله دا سر پر رسو دا خیر سره
دا موږ کول کړی دی د مشرانو سره غم پلار مو مخامخه پر نانی مې پر لاس بجو روانې څنګه دی په تمرین کې دلته په زور او په جبر باندې خو تمرین نه در باندې کیږي یا یا الحمدلله ډیر ښه استاد مده ډیر کوشش را سره کوي بیخي ډیر شام زده کړی دی و کال شاګردونه نجس لکړي لکه مش په دیوانې ممیش کې زده کړی دی ډیر ښه استاد مده ډیر مننه جن کو نو دوستانو یو پښتنه بل چی هغه سم محترم تاسو برته وایس د ورزشکار د بار نمایشات د دې په ورزش باندې ډیر مثبت تاثیر درلودلی سي او مسابقه یا سیالۍ جوړول زما په فکر سره دواړه څه ډیر مهم دي تر دې ټولو څه لومړی شوق مهم دی چې هغه لوبغاړی هغه ورزش ته شوق لري او ورپسې تشویق ډیر مهم دی چې ذهنن دغه لوبغاړی دې ته آماده سي چې راسي ورزش وکړي ورپسې په دې دامه کې نمایشات هم تاثیرات لري مسابقې هم تاثیرات لري دا دواړه هغه څه دي چې موثر دي ډیر چې لوبغاړی دې ته آماده کړي چې ورزش ته ادامه ورکړي په تخنیکي لحاظ او په کچېری دغه ته راسو اوس موږ چې ګورو په دا ډیره موده کې په کندهار کې داسې مسابقات نه دي نیول شوي خاص په نمایش باندې کار کیږي په دا خاطر باندې ما دغه پوښتنه وکړه داسې دي چې تر اوسه پورې دا ځینې زموږ د ورزش ځینې بخشونه تر اوسه پورې ډیر ځوان دي دلته فکرونه دونه ډیر نه دي راوښتي نو دا چې لوبغاړي را تشویق سي دغه ورزشو دغه بخش عام سي مروت سي نو پر نمایشات باندې ډیر کار کیږي چې لوبغاړي سي ذهنن واړي توجه واړي دي خاطر وروسته بیا د سیالي خپل د فټنس لپاره راغلی که د یو تکړه فایټر لپاره چې ځان یو تکړه فایټر کې څه خپل چې شادر ته ما وړم شو وزن کم کم ځکه چې ما خپل د عمر ډیر وخت تیر کړی دی دا چانس په غزبان لو غوړ تور کو چې غول ساتل په وسه لازان سپینر دی کړي خیر دا به دا سينو وایي چې ځان به نه نه امید کوو کنه کې دا چې دا غوړتیا په تا کې پیدا شي چې ته تکړه فایټر اوسې نو کوشش خو کوی کوشش دې عمل لري روان دي تر څنګ نور مسولیتونه هم ډېر استاذ مور دی واد وضعیت کې چې ډېر تاثیر لري درسونه دي کورنۍ مسولیتونه دي که چیرې بیا هم زمینه مساعده سپله او داسې ځانګړتیاوې وړتیاوې احساس ولې بیا به ادامه ورکړو دا راته انشاءالله ډېره زیاته مننه کوم د دواړو څخه زموږ خپرونه جریان لري راسره مل پاتې خیر لاسه دوستانو اوبیدی کیک باکسینګ اکیډمی کې قرار لرم دلته د ورزشکارانو د کمربند لپاره یو پروګرام جوړ شوی وو او په زړه پوري نمایشات هم د ترڅنګ د ځان سره درلودل اوس هم د همدغه اکیډمی مسؤل شخص او استاد اوبیدی صاحب سلام علیکم وعلیکم السلام خدای مو جوړیاس الحمدلله تاسو ښه خیر نه ژوندای اوسې لومړی په کیک بوکس باندې رونا واچوي چې د ځوانانو شوق څنګه دی ورزش خوشوي دغه ورزش نه خوشوي څنګه دی ستاسو په نظر
ماشاءالله اوس خو د پخوا څخه ډیر فرق یې کړی دی. پخوا د رزمی لوبې ډیرې کمزورې وې، اوس الحمدلله بس پرمخت لیږي، نو انشاءالله زوم نور هم پرمخت لاړ شي. د خیر څو ټیمه تمرین لرې په دغه ځای کې؟ فعلا خو دوه ټیمه لرو، یو مازګر او یو ماښام دپاره. د شاګردانو تعداد راته ویلی شي؟ تقریبا دواړه ټیمونه 50 کسه 60 کسه ځان رسي انشاءالله. ښه، د شاګردانو په اړه داسې راته وایي چې داسې شاګردان هم په دغه کلب کې شته چې د لوړو درجو پورې رسېدلي او یا هم د استاذي مقام ته رسېدلي؟ ماشاءالله اوس شاګردان مو ډېر تکړه شوي دي. بعضې شاګردان کبرمندو تور کبرمندو ته ځان رسولی دي، نو استاذي ته الحمدلله جوړ دي. انشاءالله بس په راتلونکي کې به وویني. د خیر، ډېر ښه، ډېر اله. ښه، یوه پوښتنه بله، اکثریت دغه عام خلک په ټولنه کې دا فکر کوي چې زما وزن زیات دی، زه ورزش نشم کولی، دا خبره تاییدوي؟ نه، دا ډیره غلطه خبره ده. داسې موږ سره شاګردان سه تاسو به لیدلي وزنونه ډیر دي، تقریبا سل یو سلو لس کیلو دغه رقم وزنونه دي. ماشاءالله ډیر تکړه دي، یعنی استاذي ته اوس ځان رسول دي، نو که در وزن پر خبره وای نو بیا دیم نسوی کولی. داسې یو اطمینان دوستان ته ورکولی شي چې دی راسی او دلته به خپل وزن د لاسه ورکړي، او دی د پاره به داسې یو ځانګړی پریکټیس وي؟ دا رزمی لوبې بس د وزن کمېدو لپاره چې دلته وزن کم نه کی، زه فکر نه کوم چې بل ځای دی وزن کم کی. رزمی لوبې بس دغه وزن کمېدو لپاره ده. څه پلان لري اوس خو چې ګورم د نمایشات او دغه د کمربندو پروګرامو مسابقات هم په پلان کې ورته لري دغه ورزشکارانو لپاره؟ کنه سته انشاءالله، انشاءالله پر راتلونکي راته نیولې دي، نو کوشش کوو چې بس بهر ملکو ته سره ووځو. د خیر، یعنی دغه موده درته تعین شوې ده چې په دغه موده په کندهار کې یا په بل ولایت کې د کیک باکسینګ مقابلې وي؟ خو داسې دی، زموږ بعضې مسابقې ځینې ونیول شي، ځینې په دا خاطر پاتې شي، وایي روان تاریخ دي یا بل تاریخ دي یا بل تاریخ، نو موږ نه پوهېږو چې دا اوس د لوړې د خوا داسې کار خراب دی که دې سره ځنډي، نه پوهېږو چې دا اوس تر اوسه پورې دغه مشکل تاسو ته نه دی په ګوته سوی چې مشکل په کوم ځای کې دی؟ نه پوهېږو چې فیدراسون ته وایي، فیدراسون وایي د لوړې د خوا کار خراب، لوړې خوا چې ورته وایي یا فیدراسون دی، موږ نه پوهېږو چې دا اوس د کومې خوا کار خراب. څومره ورزشکار څومره مایوسه کولی شي کله چې ورزشکار د مسابقې لپاره آمادګي نیسي او غواړي چې ځان یو حد ته ورسوي، کله چې داسې پیغامونه اوري چې یا مسابقې جوړیږي یا نه جوړیږي، څومره مایوسه کیږي دغه شاګرد؟ دا خو ډېره غلطه خبره ده. تیر وار زموږ مسابقې جوړې سولې، نو د جمعې شپه تاریخ ورته ایښي ول، جمعې په شپه بسې هغه چې شاګرد ورته ماده و، حتی د چهارشنبې په ورځ یې وزن کشي ورته وویل چې وزن کشي ده، هغه بیچاره خوراک شام پرېښي وایي چې زنګ ورته والي وویل یا پاتې سولې شل ورځې بعد چې هغه بیچاره ول، ول ما ګرد ورځ ډوډۍ نه ده خوړلې، ول د وزن کشي دپاره دی ماته وایي شل ورځې بعد دی. یو وار ورته ویلي وه چې لس ورځې بعد، بیا اخر هغه هم ځنډېدلی شل ورځې ته بله، ما خپل ورته ویل مال ځان جنیوه بس. دغه ډېر ښه، ډېره زیاته مننه کوم استاد محترم چې داسې په زړه پورې نمایشات مو د ورزشکارانو لپاره جوړ کړي او هر وخت مو خولې ورسره توی کړي دي. ډېره زیاته مننه. خیر شه، شکر، جوړ اوسې. دوستانو، دا زموږ د دې ونې لوبغالي خپرونه، تر بیا ما هنانته اجازه راکړئ. د الله په امان. ښه وخت.